السلام علیکم. دا وخت په پاکستان کې د سیلابونو له وجې نه ډېر زیات نقصان شوی. زرګونه کورونه وران شوي دي، فصلونه تباه شوي دي، د خلکو کورونه د اوبو نه لاندې راغلي دي. د اوسه پورې د 900 نه زیات کسان وژل شوي دي. زرګونه کورنۍ بې کوره شوي. په پنجاب کې د وریجو، غنمو، کپاس او نور فصلونو ته ډېر سخت نقصان رسېدلی دی چې له دې د وجې نه د خوراک په نرخونو کې هم ډېر زیات اضافه شوې ده. نو سوال دا دی چې د دومره خلکو ته د تکلیف ورسېدو، دا مهنګایي سیوا شوله، دا سیلاب ولې رالی؟ د دې نه شاته راز څه دی؟ آیا دې نه شاته د انډیا یو سازش دی چې دا هغوی راپرېښی دی یا کلایمیټ چینج شوی دی؟ او یا دریم حقیقت دا دی چې پاکستان سره د اوبو د کنټرولولو سیسټم نشته؟ نو جواب دا دی چې دا درې واړه ټیک دي، ځکه چې انډیا والا دا ویلو چې موږ پاکستان ته اډر ورکړی و مخکې نه چې اوبه در روانې دي، خو هغې ډېر وروسته ورکړی و. دوی اوبه راپرېښې وې، د هغه نه پس وروسته دوی ویلي چې پاکستان ته موږ اوبه در پرېښودې. دویم دا چې د پاکستان سیسټم دومره سټرانګ نه دی چې دا اوبه کنټرول کړي د ځان سره. دلته دوی سره ډیمونه نشته دی، په کار ده دومره د میلیونو اوبه زموږ نه ضایع کېږي، په کار ده چې دا موږ په ډیمونو کې کنټرول کړی وی. او دریم غټه وجه دا ده چې کلایمیټ چینج شوی دی. مخکې به بارانونه کم کېدل، اوس د کلایمیټ چینج د وجې نه بارانونه زیات کېږي. نو دا وجې دي چې په پاکستان کې او بیا په پښتونخوا ځینې علاقې دا د بارانونو د وجې نه متاثره شوي دي.